روان شو د صوابۍ ته بلکې ټوپۍ ته چې کوم دی نو دا غازي په انټرچینج باندې کوزیږو نو دا هم چونکې د زمونږ دپاره او ستاسو دپاره یو نوی روټ زده کړی چې د غازي نه ټوپۍ ته لار چې کومه ده نو دا په دې باندې د روزانه په بنیاد باندې د خلکو تګ نه وي نو پکار دا ده چې مونږ په ننني خپل سفر کې زما دپاره هم نوی روټ دی او ستاسو دپاره به هم نوی نو دا ستاسو ته ښیم غازي انټرچینج د موټروی نه چې کوم دی نو دې ته دا بورډ لګېدلی دی او دغه ورته چې کوم دی نو بیا دا ټرک هم ور وګرځېدو مونږ هم چې کوم دی نو ورګرځو دا لایټ دغه پرته دی نو هغه شانته فون خو به نه خو بهرحال ور روان یو غازي انټرچینج ته دا ټوکن مونږ راخلو غازي چې کوم دی نو دا تربیلې ته بیا پکې سړی ځي ګورو چې څه پوزیشن دی د ټول پلازې نه چې کوم دی نو مونږ ووتو بس او دغه اوس لږ دغه صفا دا تربیله او غازي ته چې کوم دی نو دا روډ تللی دی په دغه بل طرف باندې کامره او دغه سایډونو ته تللی دی او دا چې کوم دی تربیلې ته دا مونږ راوختو او دا اوس مونږ روان شو مسلسل لاندې دا پل چې دی د موټروی د لاندې او مونږ ته په دې طرف باندې رالو او دا ډایرکټ چې کوم دی نو تربیلې ته تللی دی غازي جدید نرسري او دا دغه شانته د موټروی نه اوس په دې سایډ باندې مونږ روان یو تربیله ډیم ته د تربیلې کلی او بیا غازي او د مینس کې پته نه لګي چې یاره کوم کوم کلي راځي څنګه راځي نو هغه به بیا مونږ تاسو ته ښایو دا څه اشاره خو لګېدلې وه لکه دا روډ هم څخه غونته خو نه ښکاري ماته اندازه خو دا رجل دې ځای کې نه خو کېدی شي چې څوران غونته وي دلته دا لمونځ کوو خو ښه دی ده دلته جومات دی دلته به لمونځ وکړو د هغې نه پس به چې کوم دی نو بیا موږ نوره خپله خبره کوو هر حال سفر زمونږ روا دوا دی خو دا سړک ما د څخه نه ښکاري او کچه دی ګاډي مالي خو پرې را روان دي مخکې ته یې ګورو چې تعمیر دی سره ملګری دی هغه وایي چې د مازدیګر دا ورسره هم سفرانه وکړه ما ورته وایي چې لکه دا خو ډېر لکه اوس علت دوه نیمې بجې دي که نه دا په دې ټایم باندې ورسره د مازدیګر هغه سفرانه کېدی شي دا د پنجاب حصه ده او ضلع اټک دی د موټروی نه زمونږ سفر دا چې کوم دی نو را روان دی او دغه شړي دي بیخي دغه طرف ته هم کوم دا ځمکې وګورو نو شړي دي او که دغه شانتې دې طرف ته وګورو نو هم شړي خو داسې نه شړي دي خو لکه بهرحال دښتې دي آبادي چې کوم دی نو لکه په هغه لیول نشته نور خو داسې خامخا زرخیزې دي او شینکۍ پکې هم دی او بوګر ډېره زیاته چې کوم دی نو په دې پټو کې زه تاسو وینئ دا د بوګرې دلته لکه د روډ په دې غاړه باندې هم ښه بوګر ولاړه ده او پولیس سټیشن پټرولینګ دا اوس دغه سلسلې چې کوم دی نو روانې دي په هر حال آبادي ډېره کمه را دغه شوې کله هم د موټروی نه دفاع شوي نو آبادي نشته روان دي په اخوا تربیلې سایډ ته نو دا د غورغوشتو علاقه ده او دې طرف ته دغه کیکر دي او دغه ورسره چې کوم دی نو دا ځمکه ده د بوګر پې ولاړه ده او دغه شان دې طرف ته هم کیکر دي او بوګر ده او مخې ته چې کوم دی نو دغه کورونه مورونه دي پکې او دا بیا دغه د غورغوشتو سیمه ده په مخه باندې روانو ده مونږ چې کوم دی نو بیا روان یو په جومات هم هلکه جوماتونه خو په هر حال دا درېیم جومات دی چې راغی پې شیخان چچ
دا په مخه توربېلې ته او غازي ته تللې ده بهرحال دښتې دي هغې سایډ ته که مونږ وګورو نو آبادي نشته دغه بوګري دی او دغه شانته په دې پولو باندې ولاړ دي او په دې سایډ ته مونږ وګورو نو بوګري دي او آبادي نشته هماغه سفر روان دی رنګین سایډ د پنجاب ضلع اټک او کیکر او ورسره چې کوم دی نو بوګر دواړه چې کوم دی یو بل سره لګېدلي څیزونه دي او په ټوکې جوار پکې هم خیر بهرحال او پټې نیم خوراک او سفر زموږ روان او دوا دی دا د غازي سینجي ده او زما اندازه ده چې غازي ته مونږ تقریبا میبي چې راورسېدو غازي کلي ده دغه هم دا ټوپۍ ته هغه په دې طرف باندې راځي زما خیال دی او دا 21 کیلومتر د دې ځای نه چې کوم دی نو ټوپۍ دغه په دغه اوس زما اندازه ده د وینجان چې دغه غازي دی او د خیبر پښتونخوا پولیس راغله دلته هریپور ضلع شروع شو او اټک زما اندازه ده چې ختم شو ځکه چې دا اوس جی پی ایس حسنپور د خیبر پښتونخوا کیسه شروع شوې ده او ښه ډېر سینجیانې دي خو دا ده چې دغه چې کوم دی نو دا د غازي طرف ته زموږ سفر روان دی او د دې نه موږ ته اندازه ولګېده چې خیبر پښتونخوا سی این جي پمپونه چې کوم دی نه پکې سټارټ دي ځکه چې په پنجاب کې چې کوم دی نو دغه پمپونه نشته دی او دا سړک هم ډېر ښایسته سړک زبردست چې کوم غازي ته تللی دی اوس خو ډېر مزدار راغی اول کې خو ډېر زیات بیکاره چې کوم دی راکېدو زموږ صوبه او زموږ وطن خاص هم ډېر زیات ښایسته دی خو دلته بیا یو خپل خوند دی خپل رنګ دی دا څنګه چې لارنسپور دی زما خیال دی دلته کې چې کوم دی نو دا حسنپور بازار دی او دلته د آرمي ایویشن بیس چې کوم دی نو غازي دا هم تاسو وګورئ دغه آرمي ایویشن بیس دی او مزید ټول څومره لوی حده پورې چې کوم دی نو تللی دی دغه د حسنپور کلی دی دا تاسو راځئ دا نظر باندې هغه بازار هم دی دا بیا چې کوم دی د حسنپور کلی او ډېر ښایسته کلي دي هلو بهرحال هریپور ضلع او د غازي چې کوم سایډ دی نو په هغې باندې زموږ سفر روان دی ټوپۍ ته روان یو گرینری ده خمزیداره او راځه لکه او بل پنجاب نه اکثر خلک راځي که نه لکه نږدې پمپونه چې کوم دي دا اوس روان هلکه دغه سفرونه مونږ راله او اندازه خو داسې ده چې دا روډ هم لکه مطلب ډبل شوی دی او ولې نو دې سړک ته ډبلېدو مطلب دا دی چې مونږ ښار ته نږدې کېږو او سینجو ګورم سره هم ختموي که سینجي خو لکه چې زموږ سره
کار یې وکړو بیا هم بهرحال هر څومره چې زما په خیال دا د غازي بازار چې کوم دی نو شروع شو د تربیلې غازي او بالکل دا غازي بازار دی او نو دې چې کوم دی نو زمونږ پوینټس چې دی نو هغه طرف ته شروع کی د غازي بازار بازار دے او دل پاکستان گپ لگے ما او 457 ختم او د غازي بازار چې کوم دوستا نو غرمه ده سټین نه لکه ها درې ها کمی گولے گولے اور لگ کمی ہوتا کم سپوز ہونے کی کمی والا تا کم گولے چی خورے پسوار کرو اللہ کم ہے کم ہے بی بی جنی والے کے صدر رکھتا کیلے میلے دل روانا ما لک صبر ہوتا کہ تصوف واو بیا به چې کوم دی نو د خیره سره دغه وخوري دا ګولې بهر حال غازي بازار باندې بس شاید ته بلا کیلې به راولو نه داسې ټیک دی ځه ما ډوډۍ بیا هلته خورو که هلته زه به هم خورم غازي بازار چې کوم دی نو دا اوس ختم شو او د ډېر زیات رش د سی ان جی په پمپونو باندې و ځکه چې سی ان جی چې کومه ده نو هغه صرف په خیبر پښتونخوا کې وه او هسې خو په کار دا وه چې په پنجاب کې چې کوم ده دوی ایل ان جي هم شروع کړی وی بهر هلته د توربیلې هغه اثار دي دغه هغه ځای کې ده ځایونه چې کوم ده نو ښکاري او دلته هم دا سپیل ویز داسې عجیبه غونډه تاریخ ته چې د دې ګاډي نه مخکې شو نو لکه بیا به خپله خبره کوو هر څنګه چې او راکاکو باندې چې پکې خیر واچوي تاسو هم سره مقابله ولیکئ دغه لار ده دا ورسره چې کوم دی نو دغلته رسېدلي دي دا د توربیلې آثار زما په خیال کې شروع کېږي او دا غازي برو ته چې کوم دی د دې ځایږي نه کوم هغه نیر دی بس هغه تلی دی دغه او دا د دې ځایږي نه چې کوم دی نو بیا تربیله او دغه چې کوم دی ټوپۍ ته او دا د تربیلې دغه سایډونه د کوم چې هغه غازي برو ته چې کوم دی نو شو دې نه بره بیا د تربیلې جیل دی او دغه شانته دا اوس موږ په دې سایډ باندې اوړو او دا چې موږ په کوم طرف باندې اوړو دا اباسین ته دا پول شوی دی کوم چې دریای سیند دی خو د تربیلې نه چې ورته کومې اوبه راځي نو دغه دا بیا دریای سیند دی دغه او هغه خوا چې کوم هغه غازي برو ته دا بیا تربیله جیل سایډ چې کوم دی نو هغې ته تللی دی او دغه د چاپېر شوي دی ډېر زیات بره بیا چې کوم دی نو تربیله جیل دی او دا هم دا چې کوم پل باندې اوس موږ مخامخ ورځو نو دا هم چې کومه سیکنډ سپیل وی ده د تربیلې دلته هم لکه دا دغه بیا هغه سیند دریای سیند چې کوم دی نو د دې ځای کې نه دغه شوی دا هم هغه پل دی او دا اوس موږ په دریای سیند باندې چې کوم دی د پاسه تېرېږو د تربیلې جیل نه تقریبا یو 3 کیلومیټر رالاندې او موږ ټوپۍ ته چې کوم دی روان یو او د ګاډي نه اوس تاسو ته هغه ځایونه خو نشم وښوی چې کوم لکه ښودل دي په هر حال فی الحال زموږ سفر چې دی نو دا ټوپۍ طرف ته روان دی د تربیلې جیل باندې چې کوم د اباسین لارې وي نو هغه
مونږ چې کوم دی وواله او اوس مخامخ دا د ټوپۍ او صوابۍ سایډ صوابۍ دا ټوپۍ او دا سلمه دلته ټوپۍ راځي او دا خلک چې کوم دی نو راغلی دی سره ګرمه دي څادر پکې هم چا په سر کړی دی په هر حال دا چې کوم غازي برو ته بیا را تربیلې نه لاندې کوم دغه جوړ شو د بند دا مخامخ دا سپین تاسو ته ښکاري دا هغه بند دی او د دې سره بیا چې کومې اوبه د تربیلې نه راوتې نو بیا یې ډن کړي دي دوباره یې ډن کړي دي او بیا یې د غازي برو ته ایستلی دی او بیا یې چې کوم دی نو اباسین ته اوبه ورکړي دي زمونږ مال او مزې چې کوم دی نو دا ډبل دغه خوندونه دي هېڅ نشته او هر حال سفر روان او دوام او هغه مخامخ چې کوم غر ښکاري نو هغه دغه دی دغسې کې نه هم د تربیله جید چې کوم دی نو لکه سیل کېږي او دا خیر راغی صوابۍ پولیس لا پولیس سټیشن صوابۍ شروع شوه او ضلع هري چې کوم دی دا غازي نو هغه ختم شوه او ضلع صوابۍ شروع شوه او د صوابۍ هم د کلو خپل خوندونه دي خپلې مزې دي دا پکې بیا چې کوم دی نو سیلمه چې کوم کلی دی تربیلې ته نږدې دا بیا ریسټ هاوسز دي ګلدسته دغه بیا نور ریسټ هاوسز او اوس دا چې کوم دی نو بابا دی بابا سیلمه کلی چې هر څه دی بهره راځو به ګورو به دغه خو هغه دریای سیند چې څنګه مونږ ووایو هغه ځایونه چې کوم دی نو لکه آغاز حدود نو ټیمې ټوپۍ چې کوم دی نو شروع شوه د تربیله جیل د سایډ نه او ضلع صوابۍ ده او دغه بیا چې کوم دی دا راتاو شه خنجیر راتاو شه بس دا زموږ خصوص نو به هر حال او سړک بس هریپور چې کوم دی هریپور د هغې د لاهور سره برای راست چې کوم دی نو دغه دی نو د هغې سړکونه چې کوم دی نو د هغې شانته دي او چې کله بیا اوریجنل پښتونخوا ته سړی راوړي نو بیا کډې وګوره او دا سړی حیران شي او خفه هم شي چې هلته سړک څنګه و دا دلته کې چې کوم دی نو څنګه و او دا بیا یو شهران ترکۍ دی یو د هغه تره دی بل و د هغه پلار دی بل و د هغه غون خاندان هغه هم وزیران او ورسره چې کوم دی بیا اسد قیصر چې کوم دی نو هغه هم سپیکر او دغه شانته به د این پی هم څوکي بهرحال دا مخکې تېر شوي ده که اوس تېر شوي دي نو د هغې دا حل دی سړکونو زمونږ ډېر بد حال ده بد هلکه دا کوم کلی دی دا راغی دوسته واسه کلی خو دلته نه دی لیکلی یاره
بهرحال کړو زمونږ هر څه هېر کړي دي دا غازي روډ کوم ځای شو خوا پرې بورډونو باندې کلي لیکل یاره اوس پې نه لیکي دا ډېر د افسوس خبره ده ځکه چې دا خو د کم از کم د خلکو پهچان دی او بهرحال دا مونږ دلته اوس راورسېدو مونږ بارخیل کلی دی مونږ راورسېدو او دلته به زه دا موبایل بند ځکه کوم چې دلته کې زما ملګری دی د هغې کور به مونږ ګورو چې چېرته کې چې کوم دی سړی ورشي او بهرحال دا مونږ د هغه ځای سره راووختو او دا چې کوم دی دغه زګون ته دا هغه طرف ته د هغې نه بیا دریایي سیند دی او دا یو نیر تلی دی د دې نیر سره چې کوم دی اوس مونږ روان یو چونکې نور دی او ډېره ښه ویډیو نه جوړېږي بهرحال دا ټوپۍ طرف ته دا لار تلې ده او د ټوپۍ نه چې دی نو بیا دغه ځای کې دې خوا په دې لارې کې مدینه ټاون دی لکه دا کار خو د دې بیخي دومره ښه خو نه دي او زه قصه به هر حال روانه ده هغه ډېرکۍ چې ګینې دغلته هم مته د جاغل تاباسینو او دا نیر لاندې تللی دی اکثر دلته مونږ چې کوم دی نو کار به کوو تو یس دغه نه خوا به سیند دی دغه ځای کې هم مطلب چې خرج شته اوس دغه خلکو جوړ کړي دي لاندې او لاندې ورته هم خلک ځي او باندې هم چې کوم دی نو هغه ځي دا لار تلې ده سیده ساده ټوپۍ ته او